زما له حال نه خبره بې پروا غوندې شوې، زما له حال نه خبره بې پروا غوندې شوې، جانانه نه بې وفا خو بې وفا غوندې شوې. نصیحت خو جوړ د عشق پټکی نه پوهېږي، نصیحت خو جوړ د عشق پټکی نه پوهېږي، جانان به څنګه هېروې که ته زما غوندې شوې. ډېرو ګرانو ملګرو سلامونه، نیکې هیلې او احترامات درته وړاندې کوم. الله دې وکړي چې راته روغ جوړ او خوشحاله. له مدثر جهان روډ سره ناست یو په پېښور ملاکنډ کې، فلم رقمو را جوړه کړې ده او تاسو ته به خپل کلامونه او خبرې ترې ډالۍ کوو. نو راځئ چې له مدثر جهان صاحب نه خپل کلامونه او دا خبرې واورو. بسم الله الرحمن الرحیم. اکرام الله امید صاحب، ستاسو ډېر زیاته مننه کوم. ستاسو دا هغه ټانک نه خپله مینه راوړې ده زموږ خواله راغلي، او خاص کر حضرت بیټنی صاحب، هغوی ته په خپله خاوره باندې ډېره مینه هرکلی او مننه یې کوو چې راغلي یې. او ستاسو دغه هڅه زیار چې کوم دی، کوم چې تاسو ادب له منډې تړلې وهئ، دغه هم د ستاینې وړ دی. نو د دغې هم او تاسو ته داد او شعرونو بنډار دی. نو شعرونه وایم بلا سه تاخیر چې په زړه نفرت کوي په خوله داسې، په زړه نفرت کوي په خوله داسې، ښه نو جانانه لکه ته داسې، په زړه نفرت کوي په خوله داسې، ښه نو جانانه لکه ته داسې. زه خو پښتون یم ځکه ښکلی یم، ته چې پښتون نه یې په څه داسې. زه خو پښتون یم ځکه ښکلی یم، ته چې پښتون نه یې په څه داسې. زه لکه تږی یم د هاړ روژه دار، زه لکه تږی یم د هاړ روژه دار، جانانه ته لکه اوبه داسې. د بری شونډې خاله زړه دې وچوه، د بری شونډې خاله زړه دې وچوه، لکه دربان په دروازه داسې. د سترګو حسن خو د خولې زهر یې، د سترګو حسن خو د خولې زهر یې، سم منافق لکه رانجه داسې. تصویر کې غږ اورې غږ نه راکوي، تصویر کې غږ اورې غږ نه راکوي، لکه وي ویښ سړی اوده داسې. د راتلو سادې لا په ځای هم نه وي، د راتلو سادې لا په ځای، دا حضرت صاحب ته دا شعر ډالۍ. د راتلو سادې لا په ځای هم نه وي، والوزې سم لکه مارغه داسې. د راتلو سادې لا په ځای هم نه وي، والوزې سم لکه مارغه داسې. ټول پښتانه لکه د یو بدن دي، جهانه ته مې لکه زړه داسې. ډېره زیاته مننه. دغه څو شعرونه درته نور وایم چې نوی غزل دی. څنګه به نه ساتم جهانه د هغې زړه، سړی سنگ مات کړي نیکبخته د کعبې زړه. څنګه به نه ساتم جهانه د هغې زړه، سړی سنگ مات کړي نیکبخته د کعبې زړه، هسې نه چې ستا یادونه ترې بهر شي، ما په دوه لاسه نیولی وي د شپې زړه. هسې نه چې ستا یادونه ترې بهر شي، ما په دوه لاسه نیولی وي د شپې زړه. دې غمونو راله زړه داسې چولی لکه چاو دی د غنمو د دانې زړه. دې غمونو راله زړه داسې چولی لکه چاو دی د غنمو د دانې زړه. دې غمونو راله زړه داسې چولی لکه چاو دی د غنمو د دانې زړه. هر ښایست خو دې خپو کې ورګزار کړم، نورې مه کوه په ما باندې نخرې زړه. هر ښایست خو دې خپو کې ورګزار کړم، نورې مه کوه په ما باندې نخرې زړه. تا چې وویل زموږ لارې جدا دي، غورځېده رانه یقین وکړه په خولې زړه. تا چې وویل زموږ لارې جدا دي، غورځېده رانه یقین وکړه په خولې زړه. شپه ورځ به په سینه کې په ماتم وي، صحیح علاج به چاره نه ورځي د دې زړه. شپه ورځ مې په سینه کې په ماتم وي، صحیح علاج به چاله نه ورځي د دې زړه. د هر زړه نه ښه زړه ستړی را بهر شوم، د هر زړه نه ښه زړه ستړی را بهر شوم، ومې نه موندلو چرته د دمې زړه. او نور دې زړه دی د جهان د پاره داسې، نور دې زړه دی د جهان د پاره داسې، لکه تنګ وي یو توتی له د پنجرې زړه. ډېرو ګرانو ملګرو، دا مدثر جهان صاحب تاسو ته خپل خپلې اشعار او خبرې واورول. خدا وخت موږ ته پروګرام وخت سر ته رسېږي، په راتلونکو نورو پروګرامو کې به بیا سره وجې ته کېږو. دا وخت موږ ته راکړه اجازه، لوی الله پام.